اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتون کو یوزل بیا سنجو ٹی وی کو ہارٹ لطرف آتا و سارا ساجد بنگش مخاطبیم. نن منگا موجودیو دا لودی خیلو کلی کے اور مورا غلیو دا یو خاص چکم دے دا منگا فخر علاقہ بنگش سے دا مو علاقی فخر پرشامے عرف حیدر علی سنگا چتا ستا پتا دا پا سوشل میڈیا بندے دا آغا یو ویڈیو ویرل شوی دا چا آغا کیا آغا علیل دے بیمار دے سخت بیمار دے نو غصر رغلی و گفتگو کو کچر تاسو زمونگا یوٹیوب چینل یا زمونگا پیج لائک کرے نوی نو زمونگا پیج لائک چی دا سمر زمونگا علاقی نیوز دے آغا تاسو تا پا ٹیم باندے ملاوی گی. السلام علیکم. السلام علیکم. گرانو کتن کو تاسو گورو پرشمے چې د مونږ علاقې کې د هر خادی چې زمونږ سمره خوشالیانی دي د هر خوشالی رنگ چې کوم دی هغه په پرشمې سره چې سمره زمونږ علاقې کې سمره پورې چې مونږ پیدا شوی سوچ سمج دغه شوی دی نو هغه ټیم نه اوسه پورې چې کوم دی سمره زمونږ خوشالیانی دي خادیانی دي هغه کې د پرشمې خپل یو رول خپل یو کردار خو نن پرشمې چې کوم دی هغه داسې علیل شوی دی چې هغه ته زمونږ دعاګانو اور هغه سره زمونږ د فاینانشلی سپورټ ضرورت دی. پرشمې سره به هم خبرې اترې کوو خو زمونږ هغه رونه صاحب حیثیت چې کوم دی هغه چیرې تاسو پرشمې سره امداد کول غواړي نو انشاءالله هغه نمبر به مونږ تاسو سره شیر کوو. راځو پرشمې سره خبرې کوو. السلام علیکم. السلام علیکم. څنګه یې پرشمې؟ تاسو ښه؟ الحمدلله. دا څه وشو څومره زمونږ خوشحالیانې وې هغه کې به تا خامخا شرکت کولو دا اچانک داسې څه وشو چې تاسو داسې بس الله در را ښه صحیح شکر دی الحمدلله. څه مسله شوې ده؟ زه پلچ ویلې. پلچ ویلې؟ ښه ښه ښه. اور دینا علاوه چې کوم دی تاسو بچی څه کار کوي؟ اور یو زم مشر زم نشی دے گا ایدون چکی پودر آو شمس نمائی دے آو بلزے بلزے مخد شکر دے گا گا جز شپون کے دے مال چرے او دا خو ډیر ګرانه نشو د تاسو کور چې کوم دی تا د وجه مطلب دی تی مشر وی تا د وجه بچلی دلو اور تاسو داسې بیمار شوی نو اوس په تاسو ته مشکلات نی؟ الله خو مشتاکن. بالکل. نو زمونږ سمره مینوال دی هغه ته څه میسج ورکول غواړي؟ زه به هغو ته دعا کوم خو ماته دعا کوي ټول نه بهتره دعا ده. صحیح. لکه څرنګه هر یو بیماري علاج پرهیز دی که نه همداسې دا دعا سکون دی دا دوایي دی هر یو شی. څومره وخت وشو چې تاسو بیمار؟ بیس دینو شي. بیس دینو شي. نو څه داسې مطلب دی زمونږ څومره مینوال دی دوی ته څه میسج ورکول غواړي؟ بس میسج دا دی څه شوکم څه ما ویني که نه نو ډېره مننه به وي شکریا به وي چې چا د واسه څه تاون وي ما سره مطلب څه هیلپ وکړي نو ډېره مهرباني به وي. ټیک شو. هیلې صحیح شو. زما بچي گرانو کتن کو دے وقتا سو گورے پرشمے چی دس تعریف محتاج نہ دے زکا و سمر سوائم سمر تعریفونا کم تعریفونا کم دی خو پرشمے چی کم دے زمونگا سمر زب دوائم چی زمونگا سمر سمر خیبر پختونخوا دے پا مونگا پا وڑو وڑو بچی نونی سا تر مشر پورے پا مونگا ٹولو دے دے کس احسانات دی چی دے زمونگا ہر خوشحالی کے دے زان رسولے دے اور دے ہر خفا ہر آہ چہرہ چی آغا کم تکلیف کے وا کم غم کے وا آغا دے خندولی دا نن وقت را غلے دے پا مونگ باندے دا واجبات تی چی مونگا دے خوشحالی دا پارا زمونگا سمرا وسکی دے شی زمونگا سمرا تر وسکی دے شی چی مونگا دے سر امدادو کو چی دم اللہ پاک ورلہ صحت ورکی اور دوبارہ بیا زمونگا خو انشاءاللہ مونگا امید دے چی دا با دوبارہ بیا آغا پرشمے با بیا رزی بیا با زمونگا خادیانی ام غصی انجوائی کوئی لگا سنگی دے پہلے کولی نو زو اوز پرشمی تا وائم آغا با تاسو رخپل پرسنل نمبری چی کم دی پرسنل نمبری دی آغا با دا تاسو را شیر کی زمونگا سمرا مینوال سمرا مخیر حضرات تی چی آغا حسیت لری آغا وشتا دی نو آغا
کائنڈلی پرشمی سره رابطہ کې او دې سره فائنانشلی سپورٹ کو او دینه علاوه یو بل ریکوستر تکم د دیو بچی دی هغه تاسو ته دی ویل د دیو زوی دی چې هغه د مال سری که تاسو وسه کېږي چرته داسې جاب وي بهر ملکی وي یا چرته وي دا زمونږ باندې غټ احسانات دي د پرشمی موم باندې غټ احسانات دي که چرته داسې د جاب اپرچونیټی وي یا دې کور دپاره داسې څه دا په مونږ ټولو واجبات دي چې دوی کور دپاره دې فیملی دپاره دا صرف کلی د پرشمی چې کوم دی صرف د لودی خیلو یا صرف پرشمی نه زمونږ ټول باندې دا واجبات دي چې مونږ د دې بچو دپاره د دې کور دپاره او خاص کر پرشمی دپاره داسې قربانی ورکو چې دا مونږ نه خوشحاله شي. نو پرشمی تاسو خپل کنټیکټ نمبر چې کوم دی هغه زمونږ څومره مینوال دي دیو سره شیر کو چې هغه څومره تاسو سره رابطه کول غواړي تاسو سره فینانشلی سپورټ کول غواړي نو چې هغه تاسو سره په هغې نمبر کنټیکټ وکړي. زما دوې نمبرې دي یو فون او جیز یو فون 0334-828-4654 دا زما نمبر دی. بل نمبر بار 0300-44-153 ان شاء الله دا به مونږ په سکرین باندې هم تاسو سره شیر کوو. ګرانو مینوالو دا تاسو خبرې واورېدې د پرشمی زمونږ سنجو ټی وی مین مقصد دی زمونږ په علاقې کې څومره چیریټي څومره ضرورتمند خلک دي مونږ غواړو چې د دې آواز جوړ شو او تاسو سره د دې مشکلات شیر کړو. نو تاسو ډیره مننه چې کله مو هم داسې یو پیکیج داسې مونږ یو سټوري شیر کړی دا ضرور تاسو امداد کړی دی. انشاءالله مو امید لرو چې د پرشمی به هم داسې بلکې نورو نه بهتر به د دې تعاون کیږي نورو نه بهتر به د دې سپورټ کیږي. انشاءالله مو دې امید سره یو مونږ په تاسو باندې فخر کوو چې څومره صاحب حیثیت خلک دي. انشاءالله یو نوی سټوري سره به دوباره بیا تاسو سره ملاقات کیږي. اوس ماته اجازه راکړئ. ساجد حسین بنگش سنجو ټی وی کوهات.